پروردګار حسن پرست پیدا کړی یما پروردګار حسن پرست پیدا کړی یما سوات چې لاړم په جنګونو باندې واوړېدمه بالکل د سوات سندریزه فضا ده د سیند غاړه ده دغه ډېر محترم ملګري ډېر د قدر وړ ملګري چې موږ له ډېره مینه راکړله ډېر خلوص یې راوبخه ډېر احترام یې وکړه زمونږ ښه مېلمستیا یې وکړه زمونږ ډېره مننه یې کوو نو دغه ملګرو هم غوښتل او موږ هم وغوښتل د سیند غاړه ده سوات دی چې دا چکر خو هسې لاړ نه شي څو شعرونه ریکارډ کړو نو محترم انیسی شاه خالد صاحب را سره ناست دی حولدار محمد زاهد صاحب امیر رور دی ډریل انسټرکټر نعمان دی او اماد الله رور را سره دی نو د ټولو ډېره زیاته مننه کوم موږ سره یې دا ناستې را جوړ کړو دا بنډار خوندور شي ګپ شپ هم ولګي شعرونه هم ملګرو نه واورو نو شعرونه به ووایو امجده څنګه دی خوښه ده انشاءالله شروع وکړئ خپل شعرونه درته څه ووایم بیا به تاسو ووایئ صحیح ده چې بغیر له تا مې فکر ستړی ستړی پاتې کېږي بغیر له تا مې فکر ستړی ستړی پاتې کېږي را وګوره غزل رانه نیمګړی پاتې کېږي او که ته زما نه لاړلې نو زه ولې خفه شم که ته زما نه لاړلې نو زه ولې خفه شم د چا سره د چا بیه راوړی پاتې کېږي که ته زما نه لاړلې نو زه ولې خفه شم د چا سره د چا بیه راوړی پاتې کېږي دا خلک دا دنیا به نوره هم شي زوروره دا خلک دا دنیا به نوره هم شي زوروره عادل به داسې مړی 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 پاتې کېږي او نور څو شعرونه چې هم ګلونه راله وجني سپرلي وجني هم ګلونه راله وجني سپرلي وجني چې په څه ګناه مو داسې بیخي وجني یو سړی دی چې د ژوند سندرې وایي یو سړی دی چې د ژوند سندرې وایي خو په لاره باندې ځي او میږي وجني یو سړی دی چې د ژوند سندرې وایي خو په لاره باندې ځي او میږي وجني او ځان ته هم چې انسان وایم شرم راشي ځان ته هم چې انسان وایم شرم راشي چې انسان نوم یې سړی دی سړي وجني ځان ته هم چې انسان وایم شرم راشي چې انسان نوم یې سړی دی سړي وجني ستا په یاد کې رانه ځان هیر دی لاليه ستا په یاد کې رانه ځان هیر دی لاليه خدای دې خیر کې ما به دا بې خودي وجني عادل دومره په رڼا باندې مین دی خدای راستي که به د شپې رڼا یې وجني نور دغه شعرونه وکړه تاسو څه باندې هغه غزل دسمبر او باران دسمبر دی دسمبر دی د دسمبر لومبۍ ورځ ده اما خو زه دسمبر شروع شه نن فست دسمبر دی دا شعرونه ټولو ملګرو ته ډالۍ چې توره تیاره تت تت سازونه دسمبر او باران توره تیاره تت تت سازونه دسمبر او باران د چا یادونه زه یوازې پېښور او باران او منزل ډېر لرې سا مې ماته ستړی ستړی وجود منزل ډېر لرې سا مې ماته ستړی ستړی وجود نابینا سترګې ورکه لاره مات وزر او باران عجیبه کیف لري د څاڅکو ترنم او ساړه عجیبه کیف لري د څاڅکو ترنم او ساړه لاس کې سیګرټ د چای پیالې په سر صادر او باران عجیبه کیف لري د څاڅکو ترنم او ساړه عجیبه کیف لري د څاڅکو ترنم او ساړه لاس کې سیګرټ د چای پیالې په سر صادر او باران او په لاس کې لاس د ناز خبرې او په شونډو مسکا په لاس کې لاس د ناز خبرې او په شونډو مسکا د چترۍ سورې دوه مین اوږد سفر او باران په لاس کې لاس د ناز خبرې او په شونډو مسکا د چترۍ سورې دوه مین اوږد سفر او باران د اوبو نشت د دیدن تنده لاس په نام ولاړ یم د اوبو نشت د دیدن تنده لاس په نام ولاړ یم عادل غواړم په دعا کې ستمګر او باران بس دغه شعرونو ټولو ملګرو ته ډالۍ تاسو به اورېدلي هم وي او فضل وهاب شاکر رو را سره ناست دی امجد علي امجد دوی نومونه رانه مخکې هېر شو هم دوی سره راغلي یو په چکر باندې نو دوی نه شعرونه اورو فضل وهاب شاکر صاحب ته د ترنم غوښتنه ده د هغوی نه چې ترنم راته وکړي اول به خپل غزل بغیر د ترنم نه ووایو او
بیا به د افسر افغان غزل کوم مشهور غزل دی هغه به بیا به ترنم کې وایي ملګري ټیک ده اجازت دی چې د غزل نه مخکې یو دوه شعره چې د زړه خبرې سریام خوروي د زړه خبرې سریام خوروي ستا سره یار زما په دې نه لګي د زړه خبرې سریام خوروي ستا سره یار زما په دې نه لګي زما او ستا د محبت خبرې دلته قسم دی په چا ښې نه لګي شعر دی جي چې په ما ګران دی نو کلر دی او کبر دی په ما ګران دی نو کلر دی او کبر دی هر پښتون می خدای شته د زړګي سر دی چې پښتون دی دا یې لویه بدبختي ده چې پښتون دی دا یې لویه بدبختي ده چې د شین بیرغ په سوري کې پلمر دی مننه چې پښتون دی دا یې لویه بدبختي ده چې د شین بیرغ په سوري کې پلمر دی او پېښور او کابل دواړه دی آباد وي پېښور او کابل دواړه دی آباد وي یو مې سترګې دي نو بل پکې نظر دی دا شعر ماته ډالې دا شعر دی تا ته یو ځل بیا هم ډالې وي چې پېښور او کابل دواړه دی آباد وي فري مال دی تاسو دواړو ته دی ډالې وي چې پېښور او کابل دواړه دی آباد وي یو مې سترګې دي نو بل پکې نظر دی او شعر دی جي چې دلته هر یو سړی خان دی او ملک دی دلته هر یو سړی خان دی او ملک دی دلته هر سړی د سر د پاسه سر دی او آخري شعر چې د داجي خبره دوه کاره په کار دي د داجي خبره دوه کاره په کار دي په دنیا کې خو یو علم بل هنر دی مننه د داجي خبره دوه کاره په کار دي په دنیا کې خو یو علم بل هنر دی او د ملګري شعرونه وایي په ترنم سوچ جانان رازی رازی ز بسر تو رایما مونکی چیتوان رازی رازی ز بسر تو رایما مونکی چیتوان رازی رازی ز بسر تو رایما سوچ جانان رازی رازی ز بسر تو رایما مونکی چیتوان رازی رازی ز بسر تو رایما زما بخمل گیڑے گیڑے زلفی فرنگو وستے زما بخمل گیڑے گیڑے زلفی فرنگو وستے چی عجب خان رازی رازی ز بسر تو رایما مونکی چیتوان رازی رازی ز بسر تو رایما نمیشالون شون مستا شلیلم داولیدا نمیشالون شون مستا شلیلم داولیدا بیا چې باران رازی رازی ز بسر تو رایما مونکی چیتوان رازی رازی ز بسر تو رایما مونکی چیتوان رازی رازی ز بسر تو رایما د تسنس شو پختنو دا پیوستون سوک دی نور د تسنس شو پختنو دا پیوستون سوک دی نور چې باچا خان رازی رازی ز بسر تو رایما مونکی چیتوان رازی رازی ز بسر تو رایما مونکی چیتوان رازی رازی ز بسر تو رایما د قندهار د پیغلی چاغا تر خیبر راغلا
د قندهار د پیغلې چاغه تر خیبره راغله زمونږ چې ځوان راځي راځي زه به سر تورایمه مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سر تورایمه اخري شعر دی چې دا تړمې تړمې نری اوښکې دا سبق ورکوي دا تړمې تړمې نری اوښکې دا سبق ورکوي چې مې افغان راځي راځي زه به سر تورایمه مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سر تورایمه سوچ جانان راځي راځي زه به سر تورایمه مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سر تورایمه مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سر تورایمه ډېره زیاته مننه ډېر ښه ډېره ښه غاړه خدای درکړې ده بلکل دغه شعرونه د افسر افغان و افسر افغان ته ډالۍ وي ساحل صاحب وایي چې د بڼ په چینه ناست یې لونګ په تار کې بڼې د بڼ په چینه ناست یې لونګ په تار کې بڼې چې سکڼې سکڼې سترګې کې راپورته زړه مې سکڼې چې مونږ پکې د مینې پټ پټونې نه وي کړي چې مونږ پکې د مینې پټ پټونې نه وي کړي په هغه مازیګر سندرې نه وایي چڼچڼې چې ستا سترګو کې اوسمه نو څنګه به ښکلی نه یم چې ستا سترګو کې اوسمه نو څنګه به ښکلی نه یم لالونه شي چې ستا لاس ته راورسي مشکڼې ساحل پتا چې ستا سترګو کې اوسمه نو څنګه به ښکلی نه یم لالونه شي چې ستا لاس ته راورسي مشکڼې ساحل پتا مین دی د دې دا مطلب خو نه دی ساحل پتا مین دی د دې دا مطلب خو نه دی چې ته به یې په دې محفل چې ته به یې په هر محفل کې بل څه بل څه ګڼې نو هم د ساحل صاحب په دغه شعرونو امجد علي امجد صاحب ته بلنه ده چې څو شعرونه راته ووایي ډېره زیاته مننه د ټولو ملګرو هم ډېره زیاته مننه کوم چې دلته موږ سره کېناستلو دا پروګرام یې را سره ښکلی کړو زه به خپل یو څو دوه شعرونه او د هغې نه وروسته یو غزل چې ښه پوهېږو زوروي دردوي ښه پوهېږو زوروي دردوي نو بیا زړه د څه دپاره ورله ورکو او بعضې خلک د نفرت هم لایق نه وي بعضې خلک د نفرت هم لایق نه وي مونږ مینه بې اختیاره ورله ورکو غزل مطلب ده چې ښه پوهېږو زوروي دردوي ښه پوهېږو زوروي دردوي نو بیا زړه د څه دپاره ورله ورکو او بعضې خلک د نفرت هم لایق نه وي بعضې خلک د نفرت هم لایق نه وي مونږ مینه بې اختیاره ورله ورکو دغه شعرونه د ما ته ډالۍ وي او د دې نه وروسته یو غزل چې ستا د انتظار تبې نیولی یم ستا د انتظار تبې نیولی یم راشه که نه یار تبې نیولی یم ستا په لور کتو مې سترګې وچې کړې ستا په لور کتو مې سترګې وچې کړې ساره مستا لار تبې نیولی یم او ستا تصویر مې زړه پورې نیولی دی ستا تصویر مې زړه پورې نیولی دی اخلي مې آزار تبې نیولی یم ستا تصویر مې زړه پورې نیولی دی اخلي مې آزار تبې نیولی یم او دا یو روماني شعر دی عادل جان ته ډالۍ وي چې ستا د شونډو خوند مې لا په خوله کې دی ستا د شونډو خوند مې لا په خوله کې دی یم همار همار تبې نیولی یم او یا امجده ستا جدایي وخوړم مخاطبه ده دې شعر کې چې یا امجده ستا جدایي وخوړم ستا نشه مزار تبې نیولی یم په دې شعرونو سره چې پروګرام راغونډ کړو ډېر زیاته مننه ستاسو هم د دې ملګرو یو ځل بیا مننه چې مونږ له ډېره مینه راکړه شاه خالد صاحب ډېره زیاته مننه کو دوی سره زمونږ بېګا شپه وه ډېره ښه مېلمستیا یې راله وکړه ګپ شپ د دوی عمر هر څوک زمونږ نه زیات دی خو دا د ماشومانو سره ماشومان دي ماشومانو سره ماشوم دی او د غټو سره غټ دی نو مونږ سره ډېره خوندوره شپه تېره کړه زمونږ ورسره ښه شپه تېره شوه ګپ شپ مو ولګولو
نو NSA شاه خالد صاحب ډېره مننه کوم دغه ټولو ملګرو ما یې مخکې نومونه واخیستل دوی ډېره مینه راکړه د سیند په غاړه م ګپې شپې ولګولې تصویرونه او د سیند په غاړه مو چای وڅښل هغې پکې لا خوند وکړو نو ستاسو هم ډېره مننه چې موږ هم برداشت کړو تر دې دمه مو کتو په لوی الله مو سپارم د لوی الله په امان